په دا سیټ کې د دې ماشوم فریاد در سره شیر کوم، خو تاسو هم مخکې شیر کو. دا ماشوم یتیم دی او ترونو د کور نه شړل او ډیر پیو داسې فریاد کوي چې په زړه باندې کرخې راکاږي. نو تاسو دا ویډیو وکسي او مخکې شیر هم کې بیا له پزې یو خپل میسج ایر کوم. افسوس چې دا ورکوټه ماشوم یتیم شو او بیا څنګه سلګي وهي. تاسو وکاته چې خپل ترونو د کور نه شړل دی، پلار یې وفات شو. زه په ترونو باندې لعنت وایم چې دا ورکوټه ماشوم د ګلالۍ د ګل په شان ماشوم دغه جړوي څنګه سلګي وهي. خرج په دغه ټیم کې اسمان نه راغورځېدلی چې پلار قبر ته ولاړ دی. پلار قبر ته څلی ولاړ دی چې کاش کنن چیرې ما والد صاحب ما پلار ژوندی وای. نو نن مې زه ترونه د کور نه نوی را شړلی. نن مې ما تنکې تنکې سلګۍ نه والی، ما وې نن د اوښکې نه تلولی. دغو سلګو په ځای دغو اوښکو په ځای ما خندا کولی، ما په مخ سمایل وای. ملګرو دا ویډیو مخکې شیر کو. اکثر مونږ د مړو سپورټ کوو، مونږ په هغه باندې ډیر آواز چې ته ډیر ضرور کوو چې مړ شي. مونږ له پکار دی چې اول د ژوندو غم وکړو، ژوندي راپورته کړو، د ژوندو سره ودرېږو، بیا د مړیو سره ودرېږو. نو ملګرو لازم ته د آواز مخکې ورسوي چې مونږ مشرانو ته ورسیږي، افسرانو ته ورسیږي، ایم این ای ایم پی ای ته ورسیږي او دغه ماشوم ته انصاف میلو شي. نورې دو په فیملی کې دغه شان د مشرانو ته ورسیږي، د خپلوانو رشته دارو کې و هغو پرې راپورته شي او انصاف دغه ماشوم ته میلو شي. که نه دغه ماشوم نه وی جاهل جوړ شي، دنه وی قاتل جوړ شي، دنه وی خدای خبر چې کوم ګندګر جوړ شي که چیرې دغه شان دی پاتې شو. نو برای مهرباني چې دغه ماشوم سره ودرېږو او دغه ماشوم ته انصاف میلو شي. او مونږ تاسو ته پکار دی چې وسره ودرېږو، وسره ودرېږو. زه وسره ولاړ یم، انشاءالله اوس هم سره ولاړ یم، بیا هم سره ولاړ یم. که چاته هم د دې ماشوم ایڈرس معلوم وي یا کانټیکټ نمبر مال را کې، انشاءالله چې زه ورڅم خپل وس مطابق هیلپ یم سره کوم. او انشاءالله چې وسره ولاړ وم او دغه انصاف ویله غواړو، ام یې ویله مخامخ غواړو، او انشاءالله ام یې ویله په سوشل میډیا باندې غواړو. حکومت ته هم اپیل کوو چې دغه ماشوم ته انصاف میلاو شي. ملګرو زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم، اپیل یې ته کوم چې خاص د الله رضا دپاره او دغه ماشوم دپاره چې دغه ماشوم نن یتیم دی جوړي، دغه دپاره د آواز مخکې ورسو. دا دومره شیر کو چې مخکې هغو خلکو ته ورسیږي چې څوک وزداره وي او دغه ماشوم سره ودرېږي او دله انصاف میلاو شي. ترونه خو ډېر خواږه وي، ترونه مونږ هم دي الحمدلله. مونږ ډېر قدر عزت کوي، مونږ له ډېره مینه یې راکړې ده، پلار نه زیاته مینه یې مونږ له راکړې ده او مونږ هم له ډېره مینه ورکړې ده. او چې کوم دی ما وریورنه وي، زه کوم وریورنه مې ترې یم، زه تاسو ته قسم کوم چې څنګه زه په خپلو بچو خفه کېږم چې تاسو په خپلو وریورنو خفه کېږم. خو دا ځنې تره نه وي، د دغې سه جوړېږي چې سړی یې په لنګرې کې د چکنۍ غوندې کې وچه ته یې چکنۍ ته جوړه کړي. ځنې د لاګان ترونه شته، ما ډېر وکتل په پښتنو کې چې په خپلو وریورنو باندې ډېر ظلمونه کوي. الله دې ورته عینکې هدایت وکړي، او که عینکې هدایت یې په نصیب کې نه وي نو الله یې تباه او برباد کا. نو ملګرو زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم چې ګوره د ژوندو سره ودرېږو. مونږ په دشي باندې آواز پورته کوو چې کله یو کس مړ شي، الله دې نه کړي سبا دا ماشوم مړ شو، بیا ویله مونږ تاسو انصاف غوښتو، آواز مو له پورته کولو بیا څه ځینه نه شي. نن دا ماشوم ژوندی دی، روغ جوړ دی، مونږ تاسو له پکار چې ده سره ودرېږو او انصاف یې له وغواړو او امداد ورسره وکړو او هر قسم سپورټ د دغه ماشوم وکړو چې دغه ماشوم په مخ باندې اسمایل راشي. دغه جاړه او دا سلګۍ نه، دغه ماشوم سره دغه جاړه سلګۍ خوند نه کوي، دغه ماشوم سره خندا خوند کوي، دغه ماشوم سره ویرانۍ خوند کوي. افسوس چې زموږ په پښتنو کې واړه واړه ماشومان د لوبو ماشومان جوړي، ترونه د کور نه شړلي دي، ظلمونه ورسره کېږي. ډېر د افسوس مقام دی. ملګرو دا ویډیو مخکې شیر کړو
چې دغو خنځیرانو ته ورسیږي، دغه دلاګانو ترونو ته یې او دغه ماشوم نه قرار شي، او نور دغه خلک پرې راپورته شي، او دغه ماشوم ته انصاف میلاو شي، او دغه ماشوم سره ودرېږي. انشاءالله زه ورسره ولاړ یم، هر قسم سپورټ ته، هر قسم تعاون ته زه ورسره ولاړ یم دغه ماشوم سره. تاسو ماله په کامنټ کې نمبر راولګو، خو مهرباني وکړو چې خپل نمبرې مار لګو. ځینې کسان یې مونږ چې کامنټ کې نه، مونږ ویډیو کې نمبر وغواړو چې کامنټ کې سینډ کوو یا انباکس کې، نو خلک خپل نمبرې را سینډ کوي. مهرباني وکړو که چاته دغه ماشوم نمبر یا ایڈرس معلوم وي، ماته په کامنټ کې را سینډ کړو چې زه ورسره رابطه وکړم، ویر شم کلی ده. ډیره مننه، والسلام.